عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کوفی تلاڑو چیر تلاڑو عبداللہ ابن مسعود کوفی تلاڑو 7,000 کسان مجمع جوڑا دا سو ذرا 7,000 کسان مجمع جوڑا دا عبداللہ ابن مسعود میں لاندی گوری اے عزیزانو عبداللہ ابن مسعود میں لاندی گوری طالبان تابعین او بعضی صحابہ کرام چی بڑاگان دا عبداللہ ابن مسعود مجلس کے ناس تھی عبداللہ ابن مسعود میں جاری اخ کے روانی دی عبداللہ ابن مسعود دا یو سڑے راگے لار کی تپوس کی بے ورطراگے بیتی تپوس کی اے عبداللہ ابن مسعودہ منتاد نبی علیہ السلام او دنیز دی صحابی کرام عمل اخایا عبداللہ ابن مسعود می پجڑاشو ورطوی اے دخدے بندگانو مانا تپوس مکوی اسینا خطا شما خویات ساتھی عبداللہ ابن مسعود ورطو فرمائی اے زمارنو دی علاقی اسی دن کو اے عوامو او خواسو زبتا سیتاد آقا مبارک یو قول پیش کما محبوب مبارک میں فرمائی تاسی کا مومن انسان تاسی کا کامل مومن انسان لی دلواری او گوری اغیتا تک کی سرنگ عادت تیچ مزل کی پلا رباندے عبداللہ ابن مسعود پجڑاشو بیا ہوئی دخدے بندگانو سرداری کونین میں دا آیات الوستلو وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا اے دکوفی اے بصرے والاو اے عراق والاو اے بغداد والاو تاسی کی بازی کو تاہینی موجود دی داد زار نعوباسی کم سڑے چتلل کی عاجزی کئے کم سڑے چی مزل کی عاجزی کی دا دو کونو سردار حافظ جلال الدین سویتی رحمت اللہ علیہ لکلی مبارک فرمائی سوک چی پتک کی عاجزی کئی سرداری کونین ہوئی زبورت پولیس سرحات کی غاڑی ورکول تولاڑے عزیزانو زمان مقصد دادے چکم صفاتی پلار کیو الحمدللہ آغا صفات بچو مبارکانو کی دی اے شرگڑ والاو خیل کوئی دیوالونو تیم پا بدسترگم گورے زچی دی آیات مصدا گورم نن پا دی دوری فتنہ کچ گورم ماتا دا محتمم سے بچی کاری الحمدللہ تاسی تب مخکاری انشاءاللہ نن دا محتمم سے روح تو قبر تباچا سے بوئی سیرے در علماء او محتمم سے بنور اللہ مرقدہ تاداسی گلان روزلی دی تاداسی بچین دزان شاعت پری خود لی دی لکت چی اسمبلی تلارے درویش دا زمانے وے نندی کا بچے تلیو واللہ العظیم زقسم سردا خبرکم ماتا دا محتمم سے لختی جگر دا علماء زینت اخکلا امام الاولیاء دنندور محمد قاسم سے حفظہ اللہ ماتا دا اسمبلینا بہترین صفت روڑو چھے اے بچی اورا اسمبلی دا چا عبد دا پارنوی دا درے ورزو دا سوال کٹ دے و محتمم سے پتلی دی پٹکے پسرو محتمم سے کلچ رات لی پٹکے دی پسرو تب ویچی زماد بچی سحال دے واللہ ستا بچے دا عبداللہ ابن عمر پشانتے تاریخ راجم دے کو عبداللہ ابن عمر میں یوزیت چا امامت توڑان دی کولو ورطوئی اید عمر ابن الخطاب بچیا جمی توڑان دی شاہ عبداللہ ابن عمر میں جمی توڑان دی کی دلو عبداللہ ابن عمر میں کلچ جمی توڑان دی کی گی سادہ سادر دے ادھزان نہیں تاو کو سادہ سادر دے چاور تویلی اتاثر اخپل مالم دیر دے یہ دو خدای بندہ ستا جامی نشتا اگا مبارک ورطویل نا زد اخپل پلار پچاما بانی داغ جوڑا ولا نغوارم نند دور فتنے پا دا سے دور کی کدا سے خلق تا سے اسمبلی تا اولے گل پا خدای قسم دے نہیں در تا روٹ پوخ کو نہیں در تا کالی جون راوڑل نہیں در تا
نور سہولتونه او گیسونه راوړل خو ان شاء الله د جناب محمد رسول الله درد اسمبلی ته ورسولو الته د اسلام یو عظیمه نعره ولګوله مونږ به د دوی سره ان شاء الله اوږه په اوږه ولاړ یو نن د دوی ژوند څنګه چې مخکې ژوند و اوس هم هغه ژوند دی خو زه یو خبره کوم او هغه دا مالک بن دینار رحمت الله علیه هغې ته باچا وقت جواب راولېږلو او مالک بن دینار لږ راشه مالک بن دینار رحمت الله علیه مبارک چې لاړو د باچا دربار ته درې شرابین چې د عمر عدد شرابینو عادي شرابینو هغوی راغلي مالک بن دینار رحمت الله علیه چې څرنګه دننه شو لا دعوتي نو ورکړی تقریری نو شروع کړی مالک بن دینار میں سلام اچئی عزیزانو درې واړه عادي شرابین را پاسیږي درې واړه عادي شرابین هغه راځي او د مالک بن دینار په لاس کې لاس دی او مالک بن دینار باچا حیران دی مالک بن دینار می یو ځان ته نږدې کوي یو را نږدې کوي ځان ته غاړه ورکوي مینا ورکوي وایي په صحبت د اولیاو بسر زر شي په صحبت د اولیاو بسر زر شي کوي کاڼې او یا لوټه د صحرا دې سره لاسونه میلو کوي مالک بن دینار سره لاس میلو دی غاړه میلو ده آغا حکمرانی وقت دی شرابینو تا گوری جاڑی مالک بن دینار تاوی اے د خدای بندہ کم یو دم دی پدوی واچولو حکمرانی وقت تاوی واللہ ما اس ندی پی اچولی دوی نتپوسو کا سوجدا اغی ورتوی پا خدای قسم چی منگ دی کسر لاس ملو کو زمنگ دزر دنیا بدل شوا دا آغا درویشان دی دی پا ملاقات دزر دنیا بدلی گی